څو ورځې د مخه چې په کابل کې د اسانه پښتو علمي سیمینار و، دغه سیمینار ته یوه هندۍ ژورنالیسته شلپی بطرا هم راغلې وه. شلپی په خټه کاکړه ده او اوس غواړي چې په راجستان پوهنتون کې د پښتو زده کړې کورس پرانیزي. د دې د کورنۍ مشران که څه هم ډېر پخوا په هند کې دېره شوي دي، خو د دوی په کورنیو کې لا تر اوسه پورې له افغان کلچر سره مینه ژوندۍ ده او په ودونو کې کاکړۍ غاړې وایي. اجمل تورمن له دې کاکړۍ پیغلې سره د مرکې په اساس دغه ریپورټ برابر کړی دی. ریپورټ په کاکړۍ غاړو پیلېږي. خاله پیدا شوا. شلپی بطرا د هند د جیپور اوسیدونکې راپورټر او فلم جوړونکې لا اصله کاکړه پښتنه. ما نوم شلپی ده، زه انډیا سره راغلم. انډیا کې یو ځای دی جیپور. جیپور کې زه رپورټر یم، یو ډاکیومنټری فلم میکر. زه پښتون یم. شلپی وای په جیپور کې شاوخوا 1500 کاکړ پښتانه شته، خو دوی ته په خپله ژبه لیک لوست نه دی زده. موږ کمیونیټي کې 1500 ستنه دی، 1500 سریان انجنی پښتو خبرې کوي. پښتو بیا مشران ش خبرې کوي. موږ الکان نوله د ګوند نه راځي. هندی کې گای جو یا انګلیش گای جو. شلپی اوس غواړي چې د خپلو پښتنو لپاره په راجستان پوهنتون کې د پښتو زده کړې یو کورس پرانیسي او د یو فلم ډاکومنټري له لارې په هند کې د نورو پښتنو پیژندګلوي هم وکړي. موږ غواړو راجستان یونیورسټي ته دلې. موږ یو لیټر ولیکلې افغانستان ایمبسی له د یو پښتو لینګویج کورس شروع کوم راجستان یونیورسټي کې. هغه لپاره یو ټیچر افغانستان سره موږ غواړو بیا مجھے ٹریننگ مل گئی. تو یو ڈاکیومینٹری جوڑ کا ڈاکیومینٹری دوبارہ ڈیر فنڈ پکار دے دکسی ز کار نہ سی شروع کروائے سم ڈاکیومینٹری بھی مجھ پر انگا ڈیر کمیونٹی دا انڈیا کی بل زائن کی. سو ز ریسرچ کوم ریسرچ مالا اسپج میں آسا کی مجھ کمیونٹی پر ڈیر لو اسی اس مجھ نور سڑیاں لو پزنو انڈیا کی بل علاقے کی. شلپی وای په خوا په دوی کا کړای جامې اغوستي، خو اوس د وخت په تیریدلو سره د دوی جامه هم بدله شوې ده. مشګه مشران زنانی ښه کاکړې کمیز منځ کې دلې بات کی د بل سړیان وی مشګه ډیر مزاق جوړوي کی ای چیش بګاړ دی ډیر فنی لګی جی نګاړې خو ښه پټانی کرتا اور دسی منځ کې اور زنانی پہناوا علاقې سره چینج وسوي. سو کم مارواڑی علاقے کی دی بیا ساڑی منچ گئی، بیا پنجابی علاقے کی دی بیا سوٹ منچ گئی لکسی. سو ماں دادی ماں بابئی ماں پلار مور با سوٹ منچ گئی، مور گا مور ساڑی منچ کرے. در شلپی پختو سندری ډیره خوښې دي. په تیره د شین خالې سندره چې د دې پوینا مور او ورندار یې ډېره بولي. ما بابای کو ډېر څه گاڑی آئی، ما مورم ډېر څه گاڑی آئی. کله کله خو بادگان کی زفیرے کیجی کیا بیا
خان دی دیر سگاری آئی دیر مزار رازی گرد زارا زنانی لا دکسی یو خو دیر فیمس دا آئی تو رشپا دا تو را خون شنکالی ندا معلوم شنکالی ندا معلوم اتن کو ڈیر کے جی اتن بنا کو وعدہ کے جی نا ڈاکیان کو اتن کو شیلپی دخپل وعدہ پاڑا وائی ز اس وعدہ کھنا دی کری دی وعدہ بکوم بیا یو ش سڑائے سکوم زگوارم کی مالا ڈزنی لینڈ لیو سی او شیلپی دا افغانستان پختانه خوښوي او وایي سړیان زنانې ډېر ښه دي ډېر هاسپیټیبل دی ډېر ښه لګېږي دلته